په افغانستان کې ورځ تر بلې ټولنیزو رسنیو په ځانګړي ډول فیسبوک ته په زرګونه ځوانانو لاسرسی پیدا کوي. نوی د آزادو رسنیو د ملاتړ اداره هر کال په افغانستان کې د ټولنیزو رسنیو ونې لمانځي. په کندهار کې د دې ادارې لخوا د ټولنیزو رسنیو د ونې په لمانځل غونډه کې ګډونوال وویل چې ډېری ځوانان پرته له دې چې د ټولنیزو رسنیو په ارزښت وپوهېږي او نشراتي پالیسي یې درک کړي، داسې مواد نشروي چې ټولنه د ابتذال خواته بیایي او د ځوانانو ترمنځ به ستونزې زیاتوي. د دوی په وینا د ټولنیزو رسنیو د استعمال پر وخت باید د جګړې د قربانیانو د عکسونو له خپرولو ډډه وسي او د نورو په شخصي عمرو کې لاسوهنه ونه سي. چې زه ټولنیز رسنۍ استفاده کوم خو ډېر مشکل سره کوم، ځکه هغه نارینه ورونه چې ستا د ټولنیز رسنۍ څخه استفاده کوي هغه د خوند په نامه باندې ورونه دي، خو د خوند په نامه آی ډي جوړ کړی دي او داسې غلط غلط پوسټونه پورته کوي چې نجونو ته هم سپکاوی، یعنی ښځینه طبقې ته ډېر سپکاوی دی او په کښته ته سترګو سره ورته کتل کېږي. ځینې وخت لس لس ویډیوګانې شیان پورته کوي. هغه خوند ورونو ته پیغام هم دا دی چې داسې کارونه ونه کړي، ټولنیز رسنۍ څخه مثبت استفاده وکړي او په سمه توګه ځینې کاټه ځینې وخت چې ځینې ورونه مو هم د خوند په نامه باندې آی ډي جوړ کړی دی، یعنې اوس موږ نسو کولی یا ښځینه خوند نسو کولی چې یو څه پوسټ کړي، ځکه نو د اول خو مې غوښتنه د ټولو ورونو څخه همدا ده چې په خپل نامه سره یې په خپل نامه پوسټونه کوي په خپل نامه سره، او دا معنی نه لري چې د خور په نامه باندې دې یو پوسټ پورته کړي یا یو آی ډي جوړ کړي. او بل ما ډېره مثبته نتیجه ځینې پورته کړې ده. په کندهار کې د ټولنیزو رسنیو یو کارونکی نثار احمد صالح ټولنیزې رسنۍ د خلکو ترمنځ د ارتباط شی وسیلې بولي. د صالح په وینا ټولنیزې رسنۍ د معلوماتو د ترلاسه کولو او د معلوماتو د خپرولو او هم د دغه معلوماتو په اړه د خلکو د ژر عکس العمل اخیستلو لپاره تر ټولو ښې وسیلې دي. خو ځوانان باید د مستعارو اکاونټونو د لارې د خلکو تبهین وکړي. په پیل کې باید ووایم د کورنۍ تربیې ستونزه معمولا په افغانستان کې نسبتا په ډېرو خلکو کې موجوده ده. په دې هیله چې هغې دوستان چې مستعار ایجي کاري د دوی حق دي، مونږ ته ښکنځلو سپکې سپورې باید نور دوستان ته ونه کړي. د اصلاح موقع باندې باید انتقادات وکړي، هغه که پر دولت باندې، که پر یو بل چارواکي باندې، که پر یو بل چا باندې. مستعار ایجي کار کې مونږ ته شخصي حریمونه باید خوندي واوسي، ښکنځل باید چاته ونه سي. ویل کېږي چې دا مهال د ټول هیواد په کچه 4 میلیونه خلک ټولنیزې رسنۍ کاروي، چې له دې جملې څخه 6000 کسان په کندهار کې له دې رسنیو څخه ګټه اخلي.